بیسیکلی د یو حلقې نه په زیات الیکشن د پاره د کله چې دا الیکشن کېده د دې نه مخکې هم د خپل تلیو د اپوزیشن پارټۍ د اگینسټ چې د یو یا د دوو یا د ټولو حلقو نه الیکشن نشي کولی. په هغه وخت کې سپریم کورټ دا هیلډ کړه چې په آئین کې خدغه شته چې د یو نه په زیات حلقه سره الیکشن کولی شي. خو بیا آرټیکل 223 دی چې هغه بار اگینسټ ڈبل ممبرشپ دی چې ایٹ ا ٹائم یو سړی د یا د دواړو هاوسونو د سینټ او د نېشنل اسمبلی ممبر نشي جوړېدی یا د نېشنل اسمبلی او د پروینشل اسمبلی ممبر نشي ایٹ ا ٹائم پاتې کېدی. خو کانسټیټیوشن دا وایي چې د سړی به د کله ریزلټ آفیشلی اناؤنس شي نو د هغې نه پس ته به 30 ډیز وي. په 30 ډیز کې به دی یوه حلقه ساتي او د نورو نه به ریزاین کوي. خو کدی دا سی اونم کی نو هم کانسټیټیوشن کې دا کلیر دی چې په 30 ډیز پس په دغه سیټونو نه دی ډیسیډ شي لکه د ریزیګنیشن هم بیا ضرورت نشته لکه کدی هغه کې یا یو ریزاین کوي او نور ساتي او دغه پروسس نم کوي نو هم به دا تصور کیږي ویکنٹ سیټس. نو په ویکنٹ سیټس لپاره هم کانسټیټیوشن کلیر دی که جنرل الیکشن ته د 120 ډیز نه زیاتې پاتې نو بیا به الیکشن کمیشن ود ان 60 ډیز په دغه حلقو کې بیا الیکشن کوي.